پاکستان د ګړنګ پر غاړه، پاکستان که د اسلام په نوم تور داغ، پوز که اجرتی قاتلان، پاکستان تر دې مهال ځان په څه ساتلی او په څه بوخت دی، پاکستان کې څه روان دي او پاکستان په کوم نوم جوړ شوی و؟ دا ټول مهم جزئیات په همدغه ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. په نړۍ کې ډیر شیان د طبیعت د قانون تابع او هر څه په خپلو مناسبو ځایونو کې رامنځته شوي دي. د هیوادونو جوړښت هم همداسې دی. غرونه، سیندونه، دښتې، کلتوري او مذهبي توپیرونه هغه څه دي چې د یو هیواد جغرافیه یو له بله بېله کړې او په نړۍ کې یې مختلف هیوادونه رامنځته کړي دي. د طبیعت له دغه قانون سرغړاوی له غره سره د ډګرې وهلو په معنا دی او ښې پایلې کله هم نشي لرلی. د پاکستان په نامه د هیواد رامنځته کیدل هم د طبیعت له قانونه یو بغاوت و، ځکه خو عبدالکلام آزاد ویلي و چې پاکستان به له منځه لاړ شي. سره له دې چې د پاکستان جوړېدنه د اسلامي شعار لاندې رامنځته شوې، خو په حقیقت کې یاد شعار پرته له دروغو بله کومه معنا نه لري. که د دغه مصنوعي هیواد اعمالو ته په ځیر وکتل شي، نو پاکستان د اسلام او مسلمانانو د بربادۍ لپاره استعمار جوړ کړ. د پاکستان په 50 کلن ژوند کې نه یوازې د اسلام دین او مسلمانان سپک سپان شول، بلکې د همدغه مصنوعي هیواد د پوځي چارواکو په وسیله په فلسطین، بنگلادیش او افغانستان کې په میلیونونو بېګناه انسانان ووژل شول. پاکستان په نړۍ کې یوازینی تش په نامه اسلامي هیواد دی چې د نړۍ تر ټولو خطرناکې مذهبي، فرقې، تروریستي ډلې او د دین د شرمولو ادارې پکې فعالې دي. په اخلاقي لحاظ هم په اسلامي هیوادونو کې تر ټولو ټیټ او له پساته ډک هیواد دی. له اسلام آباد نیولې تر کراچۍ پورې یې په ټولو سترو ښارونو کې ډېرې لویې فاحشهخانې شته چې په رڼا ورځ پرته له کومې ویرې او حکومت ته د ټیکس په ورکولو سره پکې د عیاشۍ بازارونه تاوده دي. د پاکستان پوځ د اجرتي قاتلانو په توګه عمل کوي او د پیسو په بدل کې د نړۍ نورو هیوادونو ته د هر ډول کار له کولو مخ نه اړوي. د دغه هیواد په وجود کې دومره وړتیا نشته چې په مادي لحاظ د خپل ځان ژوندی وساتي. همدا علت و چې له تیرو 40 کلونو یې د تروریزم د پروژو د پلي کولو کار ته کار ووایه. پاکستان دا چارې د مدرسو او د استخباراتي مفتیانو په وسیله پلی کړې او په دې کار کې یې دومره وړتیا ترلاسه کړه چې له اسیا نیولې تر شمالي افریقا پورې یې تروریستانو او بمونه ولیږل. پاکستان لومړی د اسلام په نامه مختلفې ډلې او په زرګونو مدرسې جوړې کړې او په داسې حال کې چې د پوځي جنرالانو، وزیرانو او د پارلمان د غړو یې لمونځ هم زده نه دی، د نړۍ د مسلمانۍ دعوه یې پیل کړه. د همدغه ډلو پر مټ یې له استعمارګرو ډالر اخیستل او د څو جنرالانو جیبونو ته بتلل. پاکستان دا چارې څو لسیزې وکړې، خو رښتیا چې د دروغو مزل لنډ وي. کلونه کلونه یې د ګوډ طالبانو په نامه په زرګونو خلک وروزل، خو له دې ناخبره و چې یوه ورځ به ورته همدا خلک بلا شي. همدا خبره د څو کلونو په اوږدو کې رښتیا شوه. همدغه ګوډ طالبانو پرې د جهاد فتوا ورکړه او دا د اوس له پېښوره نیولې تر کراچۍ پورې یو ښار او یوه تاڼه په امن کې نه ده. له بده مرغه په پاکستان کې د ناامنۍ او وژنو روانه لړۍ د پښتنو په سیمو کې ده او ډیری قربانیان یې پښتانه او په پښتنو کې د سر خلک دي. په اوسني وخت کې پاکستان نه یوازې دا چې له امنیتي پلوه له سختو ستونزو سره مخ دی، بلکې اقتصادي او سیاسي ستونزې یې هغه څه دي چې د پنجابي مشرانو نه لاره او ګودر ورکه کړې ده. داسې ورځ به نه وي چې سیاسي مشران یې د یوه بل لوڅې او له شرمه ډکې ویډیوګانې نه راوباسي. په ډیره وړه خبره یې د وزیرانو په لاسونو کې حد کړی اچول کیږي. ټولې رسنۍ یې یو د بل په سپکولو لګیا دي. اقتصاد خو یې داسې حالت ته رسېدلی دی چې کلدار ورځ تر بلې د عادي کاغذ بیې ته راټیټیږي. د خوراکي توکو بیې پکې اسمان ته رسېدلی دي. هره ورځ پکې په لسګونو انسانان له لوږې مري. پاکستان په نړیواله کچه باور له لاسه ورکړی. چارواکو یې څو ځله د سوال کچکولونه غاړو ته واچول، خو چې څومره چاپلوسي او زاری یې وکړې، بېنوا او تش راغلل. پاکستان چې له پخوانه تر سپېږمو پورې په پور کې ډوبو، اوس ترې په اقتصادي، سیاسي او امنیتي برخو کې لاره ورکه ده. بلوچستان خو له پخوانه ترې بغاوت کړی، سندیانی هم نه مني او د پښتنو شعور د منظور پښتین له برکته لوړ شوی. د پاکستان پوځ چې پخوا به پاکستانیانو ته ډېر سپېڅلی و، اوس ورته ډیری پښتانه او بلوڅ په رڼا ورځې کنځلې کوي او د ټولو تروریستانو مور یې ګڼي. د پاکستان روانو حالاتو ته که وکتل شي، نو د هغه د موقت صدر اعظم معراج خالد دا خبره رښتیا کیږي چې په یوې مرکې کې یې ویلي و: زه د داسې یوه هیواد وزیر اعظم یم چې په 2040 کال کې د نړۍ په نقشه کې نشته. په اوسني وخت کې د پاکستان یوه پښه د ګړنګ په پزه او بله یې داسې په هوا ده چې یوازې یوه ګوته یې پر مځکه لګیږي. له دې وروسته پاکستان د دې وړتیا نه لري چې خپل بې کنټروله امنیتي، سیاسي او اقتصادي حالات کنټرول کړي.
همدا علت چې لګي ورځې مخکې پښتنو په لاریونونو لاس پورې کړ او د لومړي ځل لپاره د خپلواک پښتونستان نارې ووهلې. د پښتنو د خپلواکۍ لپاره شرایط اوس داسې جوړ شوي چې ساری نه لري. د دوی مشران باید د پاکستان له روانو کمزوریو نه ګټه واخلي. هغوی باید له دې وروسته په دې فکر وکړي چې په تیرو 15 اویا کلونو کې په پاکستان کې دوی ته د دریمې درجې انسانانو په سترګه کتل شوي. پنجاب له دوی نه ژبه، تاریخ او هویت واخیست او د عزت او درناوي پر ځای دوی ته د پنجاب په ښارونو کې چوکیداري، د نینو پلورل او د تروریست نومونه ورکړل. دا اوسنوی حالاتونه ګټه اخیستنه اوس د پښتونخوا په پښتنو او په ځانګړې توګه د پښتنو په ګوندونو پورې اړه لري. اوس نو د دوی خوښه ده چې لویدلی پاکستان له ګوتې رانیسي او که د دغه ستر شیطان په نابودۍ کې خپله تلپاتې نیکمرغي ترلاسه کوي. یادونه مقاله کې راغلي خبرې لیدلوری او فکر لیکوال پورې اړه لري. سرخط ټي وي چینل چمتو ده د موضوع په اړه د نظر د نورو خاوندانو او لیکوالو نظرونه هم خپاره کړي.